السلام علیکم ډیر سټوډنټس امید ساتو چې تاسو به ښه په ننني لیکچر کې به موږ تاسو سره ون اف د موست امپورټنټ ټاپک ډسکس کوو چې هغه زموږ سره کریکټریسټکس اف لیوینګ ان نان لیوینګ ثینګز خصوصیات د جاندار او د بیجان د جاندار څه خصوصیات دي او د بیجان څه خصوصیات دي. جاندار زموږ سره هر هغه چیزونه چې هغه زموږ سره په هغه کې صافه کی وي. بیجان هغه چیزونه چې په هغه کې سان نه وي، مطلب چې لایف پکې نه وي. نو لایف زموږ سره ډیر سټوډنټس څه ته ویلی کېږي، په لیوینګ تھنګ کې به لایف وي، په نان لیوینګ تھنګ کې به لایف نه وي. نو دا لایف څه ته ویلی کېږي؟ ډیر سټوډنټس تاسو نه به ډېر زیات خلک پوښتنه هم کوي او دا کوېسچن هم ارایز کېږي ستاسو په مایند کې. نو ډیر سټوډنټس لایف زموږ سره ویلی کېږي ته سمپل ډیفینیشن داسې شي کولی چې سیټ اف کریکټریسټکس د ډیفرنشیټ لیوینګ تھنګ فرام نان لیوینګ تھنګ د داسې مجموعه د خصوصیاتو چې هغه زموږ سره جاندار د بیجان نه جدا کوي. ټیک شو که نه؟ سیټ اف کریکټریسټکس د خصوصیاتو داسې مجموعه د ډیفرنشیټ چې هغه زموږ سره جدا کوي لیوینګ تھنګ د څه نه؟ د نان لیوینګ تھنګ نه. دوی ته څه ویلی کېږي؟ دې ته زموږ سره لایف ویلی کېږي. نو موږ چې کوم اوس دا خصوصیات وایو نو په دې کې به زموږ سره جاندار چیز به د بیجان نه موږ جدا کوو، مطلب یو مختلف والی به پکې یو جدا کنسپټ به پکې، مطلب په جاندار کې به یو شان هغه خصوصیتي، په بیجان کې به هغه بل شان وي. ډېر سټوډنټس اولنی خصوصیت زموږ سره د لیوینګ تھنګ زموږ سره دا دی چې دا به زموږ سره الایو وي، دا به زموږ سره زنده وي، ژوندی به وي. ټیک شو ډیر سټوډنټس؟ او تاسو نان لیوینګ تھنګ د دې سره کمپیر کوئ نو نان لیوینګ تھنګ زموږ سره ناټ الایو وي، هغه ژوندی نه وي. ټیک شو ډیر سټوډنټس؟ ښه، بل زموږ سره خصوصیت د لیوینګ چیز زموږ سره دا دی چې دا زموږ سره څه شي؟ ګرو اینډ ډیولپ، مطلب په دې کې به گروتھنګ هم کېږي، د ټایم سره سره دا به غټېږي هم. ټیک شو ډیر سټوډنټس؟ او تاسو کو دا کمپیر کوئ د څه سره؟ د نان لیوینګ تھنګ چیزونو سره، نو هغه زموږ سره ډونټ ګرو. نان لیوینګ تھنګ زموږ سره ګرو نه کوي، په هغه کې زموږ سره گروتھنګ غټېدل زموږ سره په هغه کې نه کېږي. تاسو بیا نان لیوینګ تھنګ هغه چیزونه ځان ته را یادولی شئ چې په هغه کې زموږ سره سا نه وي. نو تاسو ته به په خپله باندې هغه کنسپټ چې کوم دی ذهن ته راځي چې هر هغه چیزونه چې په هغه کې زموږ سره ژوند نه وي نو هغه غټېږي که نه غټېږي. نو دا تاسو خپله باندې بیا لږ ډېر سوچ کولی شئ، موږ سره بیا په کمنټ سیکشن کې شیر کړئ چې داسې کوم چیزونه دي چې هغه زموږ سره گروتھنګ څه کوي؟ نه کوي، او هغه زموږ سره نان لیوینګ دي. ښه، بل زموږ سره خصوصیت دا دی ډیر سټوډنټس چې دا زموږ سره نیډ فوډ فار انرژي، د ده دپاره چې کوم دی خوراک پکار وي چې دا ته انرژي څه کړي؟ ګیټ کړي. خوراک د دې دپاره خوري، د جاندار چیز خوراک د دې دپاره خوري چې دا ته انرژي ځان دپاره څه کړي؟ حاصله کړي. ډېر سټوډنټس بل سایډ ته چې کوم دی په کمپیریزن کې که موږ والو نان لیوینګ تھنګ چیزونه، نو هغه زموږ سره ډونټ نیډ فوډ، چې هغه زموږ سره گروتھنګ نه کوي، نو خوراک بیا د څه دپاره والي؟ انرژي بیا د څه دپاره والي؟ نو د دې دپاره انرژي ضرورت نشته، نو خوراک هم نه کوي. ښه ډیر سټوډنټس بل خصوصیت، بل کریکټریسټک دا زموږ سره د لیوینګ تھنګ څه شی دی؟ دا به ریسپایر، مطلب سا به راکاږي. ډیر سټوډنټس چې په څه کې، په کم چیز کې زموږ سره څه دا زموږ سره سا وي، نو هغه به خامخا چې کوم دی په کم چیز زموږ سره الایو وي، زنده وي، نو هغه به زموږ سره خامخا چې کوم دی سا څه کوي؟ راکاږي. نان لیوینګ تھنګ خصوصیت دا دی چې دا به زموږ سره ډونټ ریسپایر، هغه ناټ الایو دي، مطلب ژوندي نه دي. نو چې ژوندي نه دي نو سا نشي اخیستلی. ښه ډېر سټوډنټس بل خصوصیت د لیوینګ تھنګ چیز دا دی چې دا زموږ سره موو کوي، حرکت کوي، د یو ځای نه بل ځای ته ځي. ډېر سټوډنټس تاسو خپله باندې سوچ وکئ چې تاسو د سکول نه روان شئ، مطلب د سکول نه را روان شئ او کور ته راځئ، بیا د کور نه روان شئ چې کوم دی بیرته واپس سکول ته ځئ، نو تاسو خپله باندې سوچ وکئ. نو دا زموږ سره د جاندار خصوصیت دی. لیکن نان لیوینګ تھنګ چیزونه څه کوي؟ کانټ مو، دا زموږ سره حرکت نشي کولی. تاسو کور کې مطلب یو ګټه پرته ده، یا بل یو بلاک پروت دی، یا یو خښته پرته ده، نو هغه زموږ سره د یو ځای نه بل ځای ته نشي تللی. ډېر سټوډنټس ښه
ډیر سټوډنټس نور خصوصیت د لیوینګ تھنګ چیزونو څه دي دا زموږ سره چې کوم دی بل خصوصیت د لیوینګ چیز دا دی چې دا زموږ سره ریپروډیوس خپل بچي چې کوم دی پیدا کوي صحیح ده که نه لیوینګ چیز خصوصیت دا دی چې دا به خپل بچي څه کوي پیدا کوي لیکن نان لیوینګ تھنګ چیزونو زموږ سره خصوصیت دا دی ډیر سټوډنټس چې دا به زموږ سره کانټ ریپروډیوس خپل بچي نشي پیدا کولی ژوندي نه دي چې ژوندي نه دي نو دا زموږ سره خپل بچي نشي پیدا کولی ډیر سټوډنټس بل خصوصیت د لیوینګ چیز دا دی چې ایکسکریټ ویسټ مټیریلز دا به زموږ سره خوراک کوي چې خوراک کوي نو ویسټ مټیریلز چې کوم د دې په باډۍ کې پیدا کیږي دا به زموږ سره دا پیدا کوي او بیا به ایکسکریټ کوي بیا به بهر چې کوم دی د خپلې باډۍ نه وباسي ښه ډیر سټوډنټس د نان لیوینګ تھنګ مطلب کو دا موږ کمپیر کو د لیوینګ تھنګ دا خصوصیت د نان لیوینګ سره ډونټ ایکسکریټ ویسټ مټیریل د نان لیوینګ تھنګ دا زموږ سره نه پیدا کوي مطلب نه ایکسکریټ کوي څه شی ویسټ مټیریل خوراک نه خوري چې خوراک نه خوري نو ویسټ مټیریل د کوم ځای نه رال ټیک شو ډیر سټوډنټس او لیوینګ تھنګ خصوصیت دا دی موږ وویل مخکې چې دا به زموږ سره خوراک حاصلوي د دې دپاره چې انرژي ترې ځان دپاره څه کړي ګیټ کړي حاصله کړي ډیر سټوډنټس چې بیا چې کوم دی کله فوډ وخوري نو په باډۍ کې مختلف ریاکشنې وشي چې کوم یوزفل مټیریل یې هغه باډۍ ته ورکړي ټول هر یو سیل چې کوم دی هر یو سیل د باډۍ ته چې کوم دی خوراک ورسیږي چې کوم ویسټ مټیریل پاتې شي نو هغه د باډۍ نه بیا څه کیږي کیک آوټ کیږي مطلب د باډۍ نه بهر بیا وځي دا زموږ سره د جاندار خصوصیات دی ټیک شو ډیر سټوډنټس بل خصوصیت د لیوینګ تھنګ څه شی دی دا به زموږ سره هیو لایف سپین مطلب لایف سپین دې ته ویل کېږي چې د ده به برت هم کېږي او د برت نه بعد بیا چې کوم دی بیا څه کېږي بیا به ډیت هم کېږي لایف سپین دی دا به زموږ سره د لیوینګ تھنګ خصوصیت دا دی چې د ده به لایف سپین وي برت او ډیت به دواړه به چې کوم دی پهله به برت وشي بیا به چې کوم دی د ده ټایم پوره کېږي بیا چې کوم دی بیا به د ده ډیت کېږي ټیک شو ډیر سټوډنټس موږ به لیوینګ تھنګ چیزونه چې تاسو په سراونډینګ کې خیال وکړئ لیوینګ تھنګ چیزونو د دې به لایف سپین وي چې لایف سپین یې پوره شي بیا به د ده ډیت کېږي دا د لیوینګ تھنګ خصوصیت دی ډیر سټوډنټس کو دا موږ کمپیر کو د نان لیوینګ تھنګ سره نو هغه زموږ سره څه کوي ډونټ هیو لایف سپین د دې لایف سپین نه وي ډیر سټوډنټس تاسو په ذهن کې کو بیا هم څه کوېسچن وي نو زموږ سره په کمنټ سیکشن کې شیر کولی شئ انشاءالله موږ به کوشش کوو چې تاسو ته د هغې یا بل لیکچر ریکارډ کو یا چې کوم دی په کمنټ سیکشن کې تاسو ته جواب درکو ډیر سټوډنټس تھینک یو سو مچ جزاک الله خیره دا زموږ سره بیسک مطلب بیسک کریکټرسټکس یو نو په دې لیکچر کې مونږ وویل ډیپلی به انشاءالله مونږ ډے بای ډے د وخت سره سره انشاءالله دا به مونږ ډسکس کوو خوشحاله اوسئ تھینک یو سو مچ جزاک الله